حکومت کما چی مون مرجر نہ فروا ہاتھ تھا میٹو دے بے کار ہو کھاتی خلق کو بیچ ایف سی آر یو داسے قانون دے چی کالا قانون دے یقین و کچھ ایف آئی آر نہ ایف سی آر دیر خو نن سبا ایف آئی آر کٹ کا خالق پہ کراچی کی پا افغانستان کی بھی پا لندن کی بھی ایف آئی آر کے بے نام روشی در عزتی بھی ہوشی چلو سی چیزوں سے بھی نہیں هغه بې جیل نه تللی او هغه بې شوی نو زموږ سره ډېر ظلم وشو چار چا کړه دا یخنیي کړي مونږ له ما خپلې سیار خو ما خپل روایات خو خو حالات یو تو ورځې نه بلې ورځې لا خرابېږي و دا ظلم چې چار سره کړي باجې کړي زه یا یم چې یقین وکړه چې دا طالبانو دا ورنتې خو زه په سترګو وینم چې ما غوندې خالک چې یقین وکړه قسم درته کوم چې داسې فایلونه راباندې کټ شوي که په ځان پوهېږم چې بته څه شی دی و پیسې څه شی دی نو بیا نورو د غریبانو ته چې کوم تکلیف جوړ دی په کور بې دی دوه سوه کالو کور بې شتې بې پې را واخلي نو ډېر زیات مشکلات جوړ شوي دي والا دې وکړي چې بیا ته اختیار ته لاړ چې د مشرف کومې خبرې وکړې او زه مې تا ته خبرې کوم چې کوم زموږ زوړ فاټا نظام و ډېر زبردست نظام و یو سیستم روان و یو انګریز یو قانون جوړ کړو او ډېر په مشکلاتو یې جوړ کړو خو آ قانون چې دو ختم کړو نو یغ نه پچې کوم قانون راغلو او موږ ته چې کوم باغونه دو جوړ کړي وو چې موږ وې تاسو له نوکارۍ کوو موږ وې تاسو له ترقیاتي کارونه کوو موږ وې تاسو له دا کوو نه قرآن کا نوکارۍ شته نه قرآن کا ترقیاتي کارونه شته الٹا غلط ڈاکوان راغلی وکیلانو نه غټ ڈاکوان نشته عام هم راغلي ناستي خدارنګ نور پکې راغله مدنیاتو والا دام پکې غلی دي خدا فوډ والا پکې راغلل فوډ والا چکه دې موږ ټول خوې خو والا ته تنګ یو دې هغه ځاګه والا نو دا خو تاسو موږ له هغه خلک راولاګه چې کمبایل خو آلریډي په دهشتګردۍ په دور کې تباه شوي دي دو هزار نه دیلې یو لک نه پورته خالي کمبایل شهیدان شوي دي یو لک نه پورته کورونه ویران شوي اوس هم راله بیا دا ډاکوان راولاګل نو دا کمبایل خو تاسو خرکو تباه کړل نو دا خو دغه در تاسو داسې سلوک کوو لکه نسکار رور دا خو ظلم دی ته په کار دی چې یې چې قبایلو محب وطن دي د ملک لپاره قرباني کړې دي کشمیر یې پته کړی 1965 کې قرباني دي نو بیا خو موږ خبره خو منو زمونږ اخر کې همدا د چیف آف آرمی صاحب ته دا سوال دی وزرا عمران خان صاحب ته او بیا زمونږ قادری صاحب ته چې موږ منسٹر دی چې موږ دو ته دا اپیل دی چې مهرباني وکړي چې موږ له دوړ نظام بحال کړو باقي موږ خوشحال یو دا نظام دې ختم کړی شي دا نظام کې موږ ډېر زیات خپه یو موږ خلک غلق شو ټول خلک په ایسونو په پوډرو په چرتونو را واوښتل موږ په روزګار ختم شو نو موږ هم غر کړو موږ له خومیتي شم را نه کړو نو بس میرا آخر کې بیا دا سوال دی چې موږ د قبایلو مشرانو آخر کې یو دا پیلم دی چې موږ چیف آف آرمی سټاف یو قبایلي غټه ګرینجر ګو غواړي عمران خان یې غواړي موږ نه پښتنه وکړی شي چې تاسو خبرې ټیک دي که موږ ټیک دي نو بس ما دا آخرینۍ خبرې وسلام.